په ډېر عظیمه تیاره کې پراته یې، عظیمه تیاره کې. اول نمبر شفارس با ستا چې د خدای په عدالت کې کوي نو هغه به قرآن کریم وي. اول نمبر. دویم نمبر شفاعت کبرا به د جناب محمد رسول الله وي په قیامت کې. زمون اول شفیع نشتا، مونږ پیژنو ناغه، دا علماء پوئیږي. من ربک؟ ها لا ادري. هاي زه خو والله کپی رب څوک؟ کتاب دې څو دې ته قرآن ولې وي؟ ها لا ادري والله که زه خو پوهېږم. کې به څه تاسو ټول ایماندار ځان ته وایي که ایماندار یې؟ ها که بله بلا یې؟ تاسو وایي په ایمان چې د دې ایمان لفظ ترجمه درځي چې ایمان څه ته وایي. د دې ایمان لفظ ته وایې ځان ته چې زه ایماندار یم. ایمان څه معنا؟ ته وایې چې زه مسلمان یم. اسلام څه معنا؟ ته وایې زه دیندار یم. د دین څه معنا ده؟ ګوره ایمان نه پیژنې، اسلام نه پیژنې، دین نه پیژنې، مذهب نه پیژنې، لفظ قرآن نه پیژنې چې قرآن څه ته وایي. کیږي به څه؟ په دې غاویره چې مرګ نه وروسته د ملا جنازه وکړه راته ښکاري چې په دې به وبخلی شي. یا زمونږ د ملک رواج دی ورپسې خاتونه ماتونه ورکوي راته ښکاري چې په دې به وبخلی شي. یا د جمعې په شپه ورپسې لاس اوچت کړي راته ښکاري چې په دې به وبخلی شي. زه امام یم، ته راته مخکې کټ کې پروت یې او زه ستا جنازه کوم. تاسو ټول را پاسې یو ماله قرآن مخکې کوي چې ملا صاحب په دې قرآن لاس کېده چې تا دې مړي ته د زړه نه دوا وکړه چې دی دې خدای وبخښي. زړه نه یاره که د قرآن وخورو زما په دا مخ تو کوي، دعا دې وکړه د زړه نه دې ووایي چې دی دې خدای وبخښي. استاد به وایي چې مړه مې وایي بس نو اوس قرآن څه له راکې ونه ته په دې قرآن لاس کېده چې تا د زړه نه ووایي چې دا دې خدای وبخښي. نو چې زړه نه دې ونه وایي دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. دا اعمال مدار په نیت ته، او نیت په عربي کې د زړه قصد او اراده ته وایي چې زما د زړه قصد او اراده نه وه چې تا دې خدای وبخي. نو هسې څلور ځله الله اکبر الله اکبر مې ووې بیړه دې غر کده جنازه دې غر کده. دا ورپسې چې دا مات ګوټ شیخان میخان ولاړي معززین خو جنازې کوي نه، معززین خو نه کوي جنازه. خان نواب ارباب هغه ورځ دې په تاکال کې دې لوی بزرګ په قبر باندې تاسو دا جنازه کې ولې ونه درېدئ؟ په دې مې پوه کوي. وی چې د چا باودس نو مال 14 نو تیمم دې دپاره روان وی تیمم چل ولا نه ورځي، مال د ښځو ګرځولو چل ولا ورځي په صدر کې او د تیمم چل ولا نه ورځي. نه بې غیرته تاسو خیال رڼه بیا د کوم شي غرض او غایه چې سړی نه پیژني په هغې هېڅ فایده نه مرتب کېږي. تاسو د جنازې غرض پیژندلی نه ودرېدې پته ونه لګېد. خبر نه یم چې راوستم لکه ما، خبر نه یم چې راوستم لکه ما، اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما. رالی کېناستې ټیټ پاس شو، ایس پته ونه لګېده چې ما خدای ته څه ووې او خدای راته څه ووې.
دیکھو وګورئ تا خدای ته په منځ کې وی اهدنا الصراط المستقیم ویلی کنه تاسو منځ گزار خلک خدای ته په منځ کې وی چې اهدنا الصراط المستقیم خدای ما ته سملار خایا درخواست یو کو خدای ته د هدایت بیا دې دیکبال کړه دې چې خدای ته مې هدایت درخواست کړو چې قبول شوم دې کنه دا سوچم درغلې نه چرته وای دا ټول مزګزار درغلې چې ما اهدنا الصراط المستقیم خدای ته ویلیو چې هغه درخواست مې قبولم دیو کنه قران داغه جواب په خپل کړي تا ویلیو اهدنا الصراط المستقیم داغه جواب راغه هدل للمتقین دا قران هدایت ته دته ګورا په دې روانو سا دې چې څو یاغه کوا ما ستاده مانزه دعا قبول کړه هدایت دې وخت او دا قران هدایت ته نو عزیزانو عرض مې داو چې قران د نمائش او د جشن شې نه دی قرآن قانون دے ستا د زندګۍ ټولې فیصلې به په دې قانون کې په دې قانون به کې او کتا د زندګۍ فیصله د قرآن په موجودګۍ کې د پیرنګي قانون ته یوړه نو دا قانون به په قیامت کې ستا شپارس نه کوي دا به ستا شپارس نه کوي پاکستان زکه تباہ ده چې قرآن غوندې عظیم قانون پکې موجود ده او د ملک فیصله اوسم د لارډ میکاله د انګریز په قانون باندې کوي نو زکه چوم چې ما په سلويخ کاله کې سلويخ ملټم د پاکستان حکومت منل نه ده پاغه ورځ به منم چې په کوم ورځ د پاکستان قانون قرآن شي په دې زمونږ حکومت خپکیږي مال چې خپشي خدای پاکم زړه پړک وچوا خدایم کور وران چې د چا پلاس کی دلته سره کسان دي شریعت بلم پیش کړي شریعت بلم پیش کړي چاته پیش کړي شریعت بلم چاته پیش کړي چاته پیش کړي سینټ کې راشه په سینټ کې پرویزیان ناس جنرل نیازی څوک دی کلکټر پرویز د ډیفنس کالونه په جماعت کې د پرویز غلام احمد پرویز کتابونه یې کړي خلک پرویزان کې دا د سینټ او بیا د سینټ کې چې کوم خلک د پیغمبر حدیث ته د يهودو ډکوسلې وي هغه خلک به مونږ ته په سینټ کې شریعت بل جوړي بیا شریعت بل به ته پیش کړی چاته قومي اسمبلی ته نو علما به پاسي د خر نه به اسلام غواړي